د عبرت څخه ډکه کیسه. یو شتمن سړی د خپل کور له کړکۍ څخه د باندې وکتل چې په یوه فقیر یې سترګې ولګېدې چې د نوموړي د کور مخکې د ډیران په کچره کې څه لټوي. شتمن له ځان سره وویل، شکر خدایه چې فقیر او بېوزله نه یم. په ډیران کې لالهند فقیر په یوه لیونی سترګې ولګېدې چې د سړک په څنډو روان دی، له ځان سره اپلتې وایي. فقیر له ځان سره وویل، شکر خدایه چې لیونی نه یم، فقر او غریبي خو کوم غیب نه دی. د لیونی امبولانس ته ورپام شو چې بیړنی ناروغ روغتون ته لیږدوي. له ځان سره یې وویل، شکر خدایه چې ناروغ نه یم، کو هر څه یم په خپلو پښو روان یمه. د ناروغ په روغتون کې په داسې جسد سترګې ولګېدې چې سا یې ختلې وه، او کورنۍ د تکپین په موخه د وروستي ځل لپاره کور ته لیږدوه. له ځان سره یې وویل، خدایه شکر چې ژوندی یم، ناروغي به هم تیره شي. یوازې مړی و چې د شکر ادا کولو فرصت یې نه درلود. نتیجه د دې لپاره چې د ژوند په قدر پوه شئ، کله ناکله روغتون، زندان او هدیری ته سر ورښکاره کړئ تر څو په خپل حال شکر وباسئ.